د شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زه نزار یوسفزی تاسو ته ستاسو د خوښې په خپرونه کې چې نوم یې دی زما د لرې وطن یاره په دې خپرونه کې تاسو ته سلامونه او نیکې پیرزون وړاندې کوم او د لوی اختر مبارکي وایم الله دې وکړي چې د اختر دا مبارکه ورځ د ځان سره د پښتنو وطن ته امن راوړي خوشحالي راوړي سوکالي راوړي او پښتانه خپلې مسلې خپلې ستونزې د جرګې د لارې د مرکې د لارې په جمهوري طریقې سره په سیاسي طریقې سره په خبرو د یو بل سره حل کړي موږ د خپل وطن خپله خاوره د دې جوګه کړو چې موږ دغسې غونډې دغسې خپرونې په خپل وطن کې هم راجوړې کړو زه دلته د راغلو فنکارانو ستاسو د ټولو د لر او بر د پښتنو یو نړۍ مننه کوم چې دلته رالی او په دې خپرونه کې موږ سره برخه واخیسته د لوی اختر مبارکي درته ویم موږ سره په دې نننۍ خپرونه کې ډېر درانه مشران ناست دي د پښتونخوا نه راغلي او د دې ځای میشته چې کوم فنکاران دي هغه هم پکې ناست دي شاعران ملګري هم پکې شته د هغوی به پکې تاسو ته په خپله شاعري وایي دا فنکاران به درته ډېرې خوږې خوږې سندرې د خپل وطن د خپلې خاورې وایي موږ سره دا ګړی چې کوم فنکار ناست دی کفایت شاه باچا کفایت شاه باچا زمونږ د صوابای د زیدې د خاورې یو داسې نر فنکار دی چې ټول عمر د خپل وطن د خپلې خاورې د ننګ او د پت سندرې ویلي دي زمونږ د ننني پروګرام د موسیقۍ تړون عرفان زیدي کړی دی د هغه هم مننه کوم چې راغی او د ټول ملګري د ځان سره راوستي دي د کفایت شاه باچا په حواله به زه دا ووایم که د کفایت شاه باچا ذکر راشي او پښتانه زلمي د فخر نه او د ویاړ نه خپلې ټوپای په ښکر کړي نو دا به په ځای وي نو کفایت شاه باچا ته خواست کوو چې د ګران وطن یوه نغمه موږ او تاسو ټولو ته واورئ
اوسېږي د خیبر د عبدو سره مې لګي باجوړ فکر چترال دی او کبیر دی وزیرستان دی شاه زلمو سره مې لګي یوسف زی او ماما زی می نهیریگی دا پخوی خسلت رنو سنم لگی समंदर नमनो मंगा तुर संग अहमद शान मसीहू मंगा नसर द पासार सरासर सुंद मड़ानु डकते जमुक पीर शिवी दुश्मनानु पूरा जी ज्वंदु द चढ़ाकानु डकते मंगत चाप मन कमली नकऊ बाबू आंसू कमल वर्ण मनो मंगत तुरसंग अहमद शान मसीहू मंगत सरद पास
افغان دی وتل زمونږ د ننګ او د غیرت خدا د دین لا آباد وطن دی وتل سر تولی ونو وطن دے زمونگشت دا پختونخوا مشران مونگ جاران پپی خور نمنو مونگ ترسل احمد شاد مسیحو مونگ نصر دا پاس عشق یو قانون جوړ کړي چې پکې غټه سزا ده دا مو د پاره د مې جوړ کړي